Hi, Valli, how are you? I am good. You, how are you? I'm doing great. Where are you from? India, living in Dubai. We played before also, Valli. Huh? We played before. हमने पहला भी मैच किया. इंडिया वाले लोग उर्दू बोलते हैं, तुम क्यों ऐसे इंग्लिश बोलते हो? उर्दू और मैं मलबारी है ना. ठीक है, प्लीज मेरे दिल को कुछ कुछ होता है. ये मेरी भी आदत है कसम से, तुम ऐसे ना करो. वल्ला ये मेरी भी आदत है. मेरी बीवी के जाओ देखो, वल्ला ये मैं अपने होठों को ताजा करता हूँ. लेकिन तुम्हारा हमारा बड़ा बड़ा है, क्यों इससे बड़ा होता है? कसम से मेरी होठ भी बड़ा है, तुम्हारी भी बड़ा. नहीं तो भाई ये डा पति एवरीबॉडी टुगेदर कीप टैपिंग नथिंग फोकस ऑन द गेम गेम में थोड़ा ध्यान रखो. Everybody together, okay? Milke, double tap karo, live share karo. Play together, guys. Keep tapping, share the live, okay? Together. Aap ishtam bole viewers. Wow! Come on, aap sab log idhar hai na. Ye sunna ghat khule hai hamari Quran mein. Thulu mar de bhi chaina cha pade gar zauli da bekara khule di vina. مغول د خلیصې پاتو کو د بیکار خلې دی وینم د دې خلې کوم گاک پیدا شلکان به تلې تجنې راوخله خلې خسته ده زه ولاده چا د ټیسته پوخ سپاتو کوم تیزم خسته کیږي په مسکی زه د جنې د دروغو تعریف کوم تاسو په رښتیا لا وای چې دروغو ته مو د ولولاته د جنې ریسپیکټ نه کې تری فال دوستانو والله بیگ لاف Big respect. Yo veo la julia gata nada. Dai, certo cor che jungle o muore vuole per dietro tarpi gote che vuole plare vuole per dietro tarpi gote che già quella droga ne shlo ma dire vuole da sali dursha. Da sali dursha. لابی برو خستل کی خوم ناس موټر دی را خوشو کو قربان دی شملا بی قربان دی شملا بی برو والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ او برو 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 دی شګونه سر پاسه دا موټر قربان دی شملا بی برو والله برو یاره کاش کې زه دوبه ته تلم نه قسم موټر په مان پدی شګو کې نه یز دمه نه دی خاورې به و چلو والله قربان مو شم بیگ لو بیگ ریسپیکټ دا غ ټریپل نه دی برابر شو دوستانه جوړي والله بیگ لب بیگ ریسپیکٹ جوڑی گیم را دتا وین قربان موشو والله بیگ لب بیگ ریسپیکٹ ما یواز نه پری دیدا ولی لب برو خیر پس چاکلیر تام خورینو قربان اے اسرا کو نه دی خاورج دا شمرا نه گا کنا لب والله بیگ لب بیگ ریسپیکٹ توری ډای پای والا شنه نکل چی دی پکی کړي امریکا بیرغونه چې دی جرمنی او افغانستان بیرغونه دی پکې ته ټول دی بچی ده خو دا سړی بچی شمه تا خو وګورو افغانستان او امریکا بیرغ دی ورکړی دی لوی برو او د شیر د شیر دی وسره ورکړی شیر شیر والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ قربان مشه اے دا سړی پیشه کنه یہ چې چرته جنګ دی جنې لسوک په خللاس گیدا خو ته خو به دینې مپات دینې باندې ویل لاس کې خیدا سونه غټه خلدا وسره الله ای دا اوس په خندا کې تور دی لګه خندا اور ولا مدلا ابن باچش ته و خاندي دا خلل سيور هم ربا واجو قربان دې شم برو والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ مس گیم دی وین کو ان شاء الله دا کس نه فو نشي اے دا پشکال کی زنه اے دسی خو ولاړ اے دا پشکال کی زنه بعد براشی چرته بدی وی چې د سړی بچی شه بل د سپګمې لګه کدا سپګمه زتا تا ولا ګوما ولا دوستان ولا شش به نه راب شي ما پسې به ونه خلی سم په دې یو نیم باز کس خو یې خپل پوسکو خور کړ تیو نه چیز دا کز لونه را دیږي زلونه زلونه ته پوي کې زله زله غټي سپګمه سپګمه غټي نو څه پیدا
ايه دام ده سړی بچی شو سه دام ايه ده سر کو نه ده سر موبایل چینه ولې ده وسه پور ده غره لېګل خا ايه رئیس او لاب یو برو ها ها بل پکې را پیدا شو راشه کتا دی یو د بل نه بتر دی یو د بل نه بتر دی که یو صحیح طرف ته لاړ شي نو ستا په سپېږمو کې غول وکړم نو وستې ویلې چې راشه په ګیم پې فوکس وکړه په ګیم فوکس وکړو تا هو بیلو نو دا تا چې پې فوکس وکړو څه چل دی وکړو یس یو ټو پلی وان مور نه نه اور ټومارو ثانک یو سو مچ ولی ثانک یو فور یور میچ اے ون ملیون لما ورته ویل چې لږه خسي وکړه یاره خسي مې وړه ځان سره صحیح